الرحمن الرحیم حامیم پمانے اللہ پوئیگی تنزیل من الرحمن الرحیم نازل دل دی کتاب دی دا طرفا دا مہربان ذات نام رحم کون کنا کتاب فصلت آیاتهم دا کتاب دے چو جدا جدا کڑے شوی دی آیاتنا دا دے قرآنن دلستو کتاب عربیان پاربای جبکی لقومی یعلمون دا پار دا کم چی پوئیگی بشیران زیر ورکون کے و نذیراو یرون کے فآرز اکثرهم انکارو کو مخواڑا ڈیرو دا دینا فهم لا يسمعون ندیناوری دی لرام وقالو وای دی قلوبنا زړونه زمونږه فی اکنتن په پردو کې دی مما دا غسنا تدعونا چرابلی تمونږ لرا الی غیتا وفی آذاننا په غوږونو زمونږ کې وکرون درنواله دی ومن بیننا و بینک حجاب او پا منز منگا او پا منستا کے حجابن پرده دا فعمل عمل کوا اننا عاملون یقینا من یو عمل کون کی قل ورطو یا انما انا بشر مثلکم یقینا زیم انسان ستاسو پشان یوها الیا وی کولش ماتا انما الہکم الہ واحد یقینا حاجت روا استاسو حاجت روا یو دے فاستقیمو الیہ کلا قدری گئی دی اللہ تا برابر شئی الیہ دی اللہ تا واستغفرو او بخنو غاڑی داغنا وویل للمشرکین او علاقت دے دا پارا دا مشرکانو الذین وکسان لا یاتون الزکاة نور کئی زکاة لرا وهم بالآخرتی او دیدی دا آخرتنا هم کافرون دا انکار کون کی ان الذین یقیننا وکسان آمنو چیمان روڑ دے وعملوا الصالحات و عمل کئی موافق دا سنت لهم دی لرا غیر اجر دے غیر ممنون ختمی دن کے